la bache. Bon. Tu as une star. Tchana kuna wakle. Tchana kuna wakle. Tchana kuna wakle. Tchana kuna wakle. دا څه غړې وړې وې ولې بچې ما څه ویلې زه خو خپل چانه کو نه خرڅو دا چانه کو نه خرڅې داسې خرڅې زمې منو سردن ناس ما څه زنانه خو دا ناس ته ټول کړې ته کنزل کې و ما دا خپل وګونې علاج دی وکړه زه کنزل نه کوم زه خو چانه کو نه خرڅو مړه سره باندې خپل لاس نه خرابم اوس په ګورو اوس ښه سر ما هم کوم چې ټول کړې ته کنزل کې او ما کې یا شیخ او ما قربان دي د خولي له شپه چې خبر در آیا دا خو زمانه یروه اے ته اوس غلامی ته غورا غد برک دیغه و ما د محمد الله نه په زپټه کړی نه په شرمو دی و شرمول اوس چل وکړه کنه دا غلامه خو نه ماته دی وزله ترا ولا څه هم چې دا سر مت شین خرول نه کنه دا رو بیگ په کیسه نه سبا زپ واش دا غلامه ما نه وره زرزه زرزه یره ته ته غورا انا طول ما شومان پرانات کړی ما شومان هم دغه چری وای کوم ما کنزل کړی دغه خپل شانم ولا کړو یا لکه ام دا نه توه ام دې دا نارض مات مخ دی وه څه وته خاجي وېما چان کو نا واخلي چان چې ته کنځلې کې دا ته څه وو څه نه وې وېم پېمال کما خو چا تم کنځل کړی ته خو چان کو نا کارسو ما دا دې سوي اوسره ته پته چلو کې نه دار چانه کو دا کاروبار به ختم کی او په دې کلی کې به نه خرته دا خو ته زمون نه د خوين د کنده دا نه ویلی سوي اوسره نه وې و ما پېمان تاسو ټول لی ونی چی وی او خو ته خیر څه باندې کاروبار بدل دا کاروبار دې یا به دا کله بدلې او کله دې چانه کو سره په دې کلی کې ولدي هم خنيخ نه کوم به من دې چیرو ما ماما بیار علی پر پیری و چی چانا کونا واخلی او دی پیروی چی خانا کونا واخلی و خان گیر کلی تا نیخ پری کی خانا کونا واخلی خانا نیا غوالی رکنا اینا سریز بیشو خانا کونا واخلی خانا کونا واخلی یفتش کار وک کنه چې تر عجبه بار رو بسی او دات پریک کوم یې